الله الرحمن الرحیم. زم جی عرفان دورانی تاسو ګورئ جی دا ټیم پیام خیبر پریس کلب بار پروٹیسٹ جاری دی باقاعدہ طور سره احتجاج دا دہشتگردی چې اسرائیل کما جوړه کړې ده داغه خلاف راوتی دي نارینا زنانا معشوم بوډا چې چاته ګوري نن چې د فلسطین په حق کې راوتی دي. دی سره هم خبرې اترې کوو چې دی څه وینا ده. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم آواز ویلفیئر سوسائٹی پشاور دا فلسطین مظلوم عوام داغوی زنانو داغوی حق کی راوتی دی او اسرائیل چې کم بربریت او کم ظلم په دې دغه کې خطه کې شروع کړی دی د هغې خلاف مونږ انشاءالله ټول یو ځای یو او اسلامي ټول ممالکو ته مونږ تنبیه ورکوو او هغوی ته درخواست کوو چې نن په دې سخت وخت کې تاسو فلسطین سره ودرېږئ. څنګه چې عالم کفر یو ځای شوی دی او اسرائیل سره ولاړ دی دغسې زموږ څومره اسلامي مملکتونه دي هغه د فلسطین سره ودرېږي چې دا ظلم چې کوم دی روکتام وشي. څنګه ګرانو کتونکو تاسو اورېدل مونږ سره منظور بھائی ولاړ دی دی ویلفیئر کې هغوی ممبر دی دی نه هم تپوس کوو دی څه وینا ده جی. دا راته وایي اسرائیل حق کې او د اسرائیل په خلاف او د فلسطین په حق کې تاسو څه وینا ده جی. بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه تاسو وګورئ چې په ټوله نړۍ کې دا یو غوغا ده یو پینک دی د سچویشن دی د هغې وجه دا ده چې د اسرائیل چې کوم بربریت دی د شاته 50-60 کال راځي چې په فلسطین باندې دی شروع کړی دی نو د دې مونږ په سختو الفاظو کې غندنه او مذمت کوو او مونږ د دې چې څومره دې سره چې کوم کولیجن پارټنر دي حکومتونه دي هغې ته مونږ دا غوښتنه کوو چې فوراً دې دا بمبارمنټ په دې فلسطین کې بند کړی شي او که چېرې دې سره تاسو وګورئ نو ټوټلی تقریباً مور دین 800 چې کوم دي د کسان شهیدان شو داسې 4-4,500 کسان په دې کې زخمیان دي او د یو ایمرجنسي د ایمرجنسي سچویشن دی په ټول فلسطین کې دې سره سره سکول کالجز بند دي د میډیسن قلت دی دې سره سره د خوراک قلت دی نو موږ غوښتنه دا کوو چې دا ملک دا دنیا چې کوم دا خدای نه خواسته تھرډ ورلډ وار طرف ته لاړه نه شي نو دې دپاره مونږ څومره اسلامي ملکونه دي دې یو بلاک جوړ کړي او د اسرائیلو خلاف او د فلسطین په فیور کې دي ودرېږي. مننه. څنګه چې مینوالو تاسو واورېدل نن چې صرف یو آواز دی د فلسطین دپاره آواز دی یو آواز دی امت مسلمه آواز دی چې په یو پیج باندې راغونډ شئ او د مسجد اقصی مخنیوي وکړئ او د دې حفاظت وکړئ. دې دپاره نن دا پروټیسټ بالکل جاری دی. تاسو لیدی شئ زما شاته د دې ویلفیئر نور ملګري هم ولاړي نارینه زنانه هم راغلي دي پکې ټول تاسو لیدی شئ. دا چې دی مونږ به دلته یو میډم د هغوی نه به هم تپوس کوو چې دوی څه وایي. السلام علیکم. السلام علیکم. فلسطین کے حق میں نکلی ہے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ فلسطین کے حق میں ہم نکلے ہیں. یہ ہمیں پوری امت مسلمہ کو ایک ہونا چاہیے. اس سلسلے میں یہ ہمارا پہلا کعبہ ہے قبلہ اول ہے تو اس میں ہمیں پوری امت مسلمہ کو اکٹھا ہونا چاہیے کیونکہ بہت زیادہ لوگ شہید ہو رہے ہیں. تقریباً 800 کے قریب لوگ شہید ہو گئے ہیں. مسلمان شہید ہو گئے ہیں. بچوں پر بے انتہا ظلم ڈائے جا رہے ہیں. سارے اسکولس یونیورسٹیاں بند ہیں تو ہم بہت زیادہ پرزور مذمت کرتے ہیں اس کی. اور اس وقت اگر ہم اکٹھا نہ ہوئے تو پھر قیامت کے دن ہم اپنے اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے. تو اس سلسلے میں ہمیں بہت زیادہ پرجوش مذمت کرنی چاہیے اور بہت زیادہ آگے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لینا چاہیے. اگر ہم یہاں سے جہاد نہیں کر سکتے تو کم از کم اس طرح سے پرزور مظاہرے کر سکتے ہیں اور اس کے ظلم کے خلاف نہ بولنا بھی ایک ظلم ہے. ہم سب کو اکٹھا ہونا چاہیے اور ہم سب کو اس سلسلے میں بہت زیادہ روڈوں پہ نکلنا چاہیے اور اس کی پرزور مذمت کرنی چاہیے. څنګه چې تاسو واورېده د میډم دا خبرې دا د دې فلسطین د غم د لاسه نن راوتی دي کور نه به نه راوتل خو چې نن په فلسطین باندې چې کم عمل شروع دی او دا بربریت شروع دی د هغې حق له دي راوتی دي. مونږ سره یو بله میډم ولاړه دي سره هم خبرې کوو. جی څه ویل غواړئ؟ جی آج ہم جس مقصد کے لیے نکلے ہیں اسرائیل کے بربریت اور ظلم و زیادتی کے خلاف جو ہمارے فلسطینی بھائیوں پر ڈھائے جا رہے ہیں 70 سال سے وہ اس چیز کا مقابلہ کر رہے ہیں لیکن اسرائیل سمجھ لے کہ مسلمانوں کو ہرانا یا مسلمانوں کو دبانا جو ہے وہ کبھی نہیں کر سکتا. اور چاہے وہ مسلمان نہتا بھی ہو اس کا اللہ تعالیٰ پر ایمان ہے اور اللہ تعالیٰ کی جو طاقت ہے
وہ بندے اس میں کچھ نہیں کر سکتے. فلسطین کے عوام کے ساتھ ہم برابر کے شریک ہیں, ہم ان کے ساتھ دکھ درد میں ہیں. جو ہمارے بھائیوں پر, بہنوں پر, اسکولوں پر, کالجوں پر, مسجدوں میں, بچوں پر, خواتین پر ایسا کون سا مذہب ہے جو کہ یہ دیتا ہے کہ آپ خواتین کو اور بچوں پر اور اسکولوں اور مسجدوں پر آپ حملہ آور ہو؟ کوئی بھی مذہب جو ہے وہ انسانیت کے جو ہے خلاف نہیں ہے. ہر مذہب جو ہے انسانیت کا درس دیتا ہے, اور اسرائیل کو سمجھ لینا چاہیے کہ تم انسانیت کے ناطے سے بھی باہر ہو گئے ہو. تمہیں ساری دنیا نفرت کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے. کب تک ظلم کرو گے؟ اللہ تعالیٰ کی طاقت جب تم پہ پھٹکار آئے گی تو تم ایسے صفحے ہستی سے مٹ جاؤ گے کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے. بالکل د دې مور دا زړه آواز چې کم نن حقیقتي د فلسطین د بچی د پاره دی, حقیقتي دی. زما د چینل د وسادت زه دا ویل غواړم څومره مسلمانان یې زموږ ملکونه چې دي دی په یو پیج راغونډ شي او د مسجد اقصی حفاظت هم وکړي او د فلسطین مرسته وکړي. تاسو ګورئ جی پیام خیبر, زه یم عرفان درانی, د الله پامان.